نو دا تکلیف پا مسلمان دا کافر دا طرف نرات دل دا دا دی خبر دلیل نده که دا مسلمان دا اللہ خوح نده یعنی دا حضرت بلال رضی اللہ عنہ تکلیفون دان ترا مخفی که حضرت بلال رضی اللہ عنہ پا وجود سمر تکلیفون تیر شوی دی دی اوم مسلمانو شپک کس دا دن مخفی او پا اوم نمبر مسلمانو یعنی اغا وقت که دا مکی مکرمی دا مسلمانان و تعداد اوو شپک کسا نورو یو وصر حضرت بلال رضی اللہ عنہ پا مخد از مک مسلمانی پا دا اوو کسانو کیو او اوم نمبر پا که حضرت بلال او دی غلام دی گواری پا مکہ مکرمہ کی اولوی سردار دی امیہ دا اغا غلام رئی دا بل وطن مسافر تردیح دا پوری چه پیدا شوی پا مکہ کی دی خموری وینز دا پلار مرئی دی او دا حبشی سر تعلق لری دا حبشی خلق اسم تک تور تور وی او لور دن خلقی پا دی حج کے مکہ مکرمہ کے مدینہ منورہ کی بتا سولی دلی دی مکمل طور وجودنا لور دن دا حضرت بلال رضی اللہ عنہ وجودم تاریخ چی لیکن ہم دا لیکی چی لوڑ دنگ ساڑے ہو درنگ نطور ہو ویختی خد گلگو چی ہو او غٹنو سربنو نری وجودی ہو دا امیہ غلام نو چی کل دا ایمان روڑا او نبی علیہ السلام میں امنا او بیا نبی علیہ السلام مبارک و تدا تعلیم ورکتی اللہ یو دا شرک نلری دا غیر اعلان یو کنو دیکھ پل مولا امیہ کینو وی تام دا دی پیغمبر مرستا اقلاوی یو زمون خدایان دی پری خودل وی یو بالکل می پری خودل دا چی عبادت کے وی دا غا واحد ذات چی اغا شرک نلری زمام خالق دی ردی زمک اسمانونو دا کائناتم خالق دی او دا کم بوتان چی تاسو دا کم او کانو نجور کری دا غی کانو خالقم دا غرب العالمین دی دا جن دا دا مرگ مالک دے دا روغ او دا رنزور مالک دے جن مرگ روغا بیماری تکلیف دا تکلیف لرکول دا دا اغی ذات چی کم ذات دا عرص رول دنیا پیدا کردے دا اغی یو ذات پانے دا میمان دے او اغی یو اللہ منم دا اغی نما سوا بل خودے بل اللہ نمان بل معبود نمان اللہ کا تنگ بانے شکوارے بس سبب سچی نو دی بے بوت سیبو دا مکی مکرمی پا کسو کے بے او پسی معشومان لگیا کلد اگی معشومانو پا کسو پا چکو باو او زغلاو بے وارا باور پسی چا پا کانو با ویشتا چا پا چکو باو تاسو اندازو لگیو چی او مشر سلیوی او معشومان ور پسی علاگانو باسی او پا چکو یا وی پا لختو یا وی پا کانو یا وی او دا مکی پا کسو کی از غلی دا غا تکلیفون سر او دا والو تکولون علاوه بیدتی سم رشوا لیکن دا دی سر سر چی دا با غزار خوڑا پا لرگی باندی یا پا کانی نو دا بدا نوی چی وی مرشو ما وی نواتی بیده دا بی نوی چی وی مرشو ما دا چی با غزار خوڑا و سونا تیز غزار بودا بی اللہ احد اللہ یود چی بیا بیا غزار ورکو دو بیا آواز کو اللہ احد اللہ یو دے نو بیا بیا دا مکی مکرمین بارو اس تو پشکو بے سملو او گٹ دا گٹے گٹی تیگی گٹے دا بے پا دی سینل پاسا والا کی خود گرمی تیگی گرمی دا مکی مکرمین دا نور او دا غی دا تاون دے اللہ ساتا ہوے یخ دا سور یخ دے انواری دمرا گرم دے چی انوار دے سڑیو دری دینش باغ انوار بے پا گرمو شگو سملو پسینو بے والا گٹے کی خو دے او دے خلکو بے تماشا کولا دے غریب بے ہوش شو انچی پتا باولا گے چی دے خوص مری نظر بے تے گٹے لرکلے و بوم بوے پی واچو دے پا بے سا تردی حد پوری پکی لاسونو کی بے والا پڑی واچو او ما شمانو تا بے راکا گئے پا دے زمکو باندے
لیکن سره د دینا هغه د دې خپل جبې د دې خلینه د الله نوم غوړې نه دی لري کړی. قران حکیم کې رب العالمین فرمای یو لوی آیات دی که یو سړی مجبور شي الا من اکره وقلبه مطمئن بالایمان. مجبور شي یو سړی یو کافر وجنی تکلیف ولا ورکی نو کدی دا کافر نه ځان خلاصي او پدې جبه د کفر کلمه وای یره پړه کې مسلمانی وی وی دا خیر دی زمو دا علماء او ته رخصت وای خیر کافر مخ کې کله کفر خبره دی او کله ته بچکی ځان ځان ته خلاص ہے بی عزت کئ دی وحی دی وجن دی خو چې پړه کې دی ایمان پروت یړ نه نو باسه دا غنه ظاهری ځان ساته خیر دی لیکن حضرت لیکن بل طرف تک یو سړی وی چې نا دا خلی نام کفر نو باسه ما دی ملکی زماری بی عزتیو کې دی تعظیمت وی دا بیا ډیر اوچت مرتبه هغه خیر دیس پروا نشته دا دی وخت کې مال جیز دی چې د پرې خولې د کافرانو خبرو کوم پړه کې میمان دی لیکن داسې نه کوم داسې نه کوم پاغه بهتر سوچ عمل کوما صفا به اواز لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله الله احد الله احد الله احد الله يود الله شريك نلل هو هبه ما شومان به اور پسے کل زے اور پسے لاگانے او باسے دمر تکلیفنا فمخد از مکہ جی پدی لومبی وقت حضرت بلال رضی اللہ عنہ تا بملاوی دل دا چاتم ندی ملو شے اس بات سوے تب بلال جوڑ دا خدای ندی خود ولی دا کافرانو دا لاسا ولا اللہ عذاب ور کئی نا ولی بلال تا دا کافرانو دا لاسا عذاب ملاوی گی دا خود دنیا دا امتحان زیر کله بده په وجود تکلیف راځي کله بده په مال تکلیف راځي کله بده په بچو تکلیف راځي کله بده په ځمکه راځي کله بده په کور راځي کله بده په جیداد راځي دا خو انسان مقصد نه دی ورپسې خیرت بده بیا د کامیابی نو نن هم که په چا تکلیف دی په افغانستان کې په عراق کې په چیچنیا کې په بوسنیا کې په نورو ملکونو کې دا د حضرت بلال د عبرت واقعې ځان ته رامخکې کړي حضرت نبی علیه السلام صبر نږدې صحابي دومره نږدې حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یو دل پلار باندې تا او دا مکی مشرکانو دی راگیر کړی بلال او وحی او ٹکی او راکاگی او کلے پا سینہ پا دی طرف راوالی پا دی شاوالا تیگی کی دیو ٹوپو نا پی وی کلے پا دی شاوالی سملی پا سینہ والا گٹی کی دیو ٹوپو نا پی وی ما شمان ور پس علاگانی باسی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا مکی سردارانو کے سردارو ورنیز دیشو امیہ توی راستا غلام دی ویو یرا میرا بانیو کدا پا ما اولی وحی ویده دا مونگ دا پلار نکر دین پریخن وی سچالو شد خپل دین دیکن وی نا نی پریدو سزا با والا ورکو وی خرسے نا چی دیدن پا بایا والم وی دیر خدا اگا وی راش زان تی خلاس کا ار وقی مونگ وو خلقی وو او طول اس پل منزو نا کئی زما کار روزگار نکی دی پسکم پسو خرسے امیہ و تدیر لوی قیمت ہوئے چاہے ابو بکر بے پا دمرا گٹ قیمت والی کا بیوان نلی وی پا دمرا پیسو اے خرسے وی یو وی راک اللہ جوڑو شوا پیسے اے روڑے امیہ تے اس پارے لیو بلال تاوی رازا رازا دے کزان سر اے راو است ایدے ازواغشتا او زان تے کور تراو است نو حضرت بلال و تسوئے ہاں نبی علیہ السلام تے خبر شو ابو بکر سجل جو کوئی سیب بلال عذاب نہ خدا بچ ولی ما پا بایا واقشتا چی ما باقی چوز دماغ غلام دی اس خودی سو گوتی ولی یوسی نبی علیہ السلام مبارک ورطا فرمای ابو بکر ما زان سر شریک کا لگی پیسے بزر در کما نو دا بلال بزا موستا پا شریک غلام شتا ما زان سر شریک کا پکے وینا دا اللہ رسولا پا بلال کی سوک نو شریکو نو چی دی راوست نو بلال دا دیلان ورطا کینات وی ابو بکر کذر رخپل زان دا خدمت دا فاراغشتیم خوڑی رق تا خدمت بکو او قدری دا اللہ دا پارا غشتی منو ما خدای پری دا چی دا اللہ عبادتو کم پری میں دا خپل اللہ تا چی دا خپل رب عبادتو کم وی بلال ما زان لنے غشتی ما اللہ لا غشتی زما دا خدای دا پارا ذات کری حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بفرمائل وی ابو بکر سیدنا و اعتق سیدنا ابو بکر زمون سردار دی او زمون سردار ذات کری دی گورا بلال تا بے سردار وے اعتق سیدنا زمون سردار بلال ازاد کرے رے وے ذا
الله د پاره ما آزاد کړې وې ډېر خدو ز پېښه زما رب پېښه او زما در عبادت پېښه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره 24 گھنٹې به موجود 24 گھنٹې جدا کېده به نه هجرت د مدینه منوره چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم وکړ نو په دویمه هجره کې پیغمبر علیه السلام د مرګرو سره مشوره وکړه چې یاره د مانځه لپاره به څه کوو دا بان لانو مقرر څه به کوو صحابه یې راغونډ کړل چا وې صاحب اور به بلو نو چې لوګي یې به راوخیږي او خلک یې وویني نو مانځه له به راځي د مانځه په وخت کې به لوګ اور بلو وې نه دا خو د مجوسو کار دی اورونه خو د عبادت لپاره مجوسیان بلې بل چا پکې دا تجویز ورکړه چې ټلی به ټنګو چې کله د مانځه وخت شي ویدا خو د عیسایانو کار دی بل چا دا تجویز ورکړه چې شپېلی به و یو ښکر کې به پوکې وباسو هغه ښکر چې مونږ وو شپېلی وو خلک به مانځه له راغونډېږي ویدا خو د یهودو کار دی بل چا پکې تجویز ورکړه وی صاحب یو آواز به کوو الصلات جامعه د مانځه وخت دی خدای مو به مانځه له راځی دا ماسخوتن د مانځه نه پس دا میټینګ فیصله په دغه وکړه چې بس د مانځه وخت شي یو کس به آواز کوي الصلات جامعه خدای مو بخښه د مونځ وخت دی مانځه له راځی دا آواز به کوي لاړه صحابه کرام رخصت شو کورونو ته لاړه چې لاړه د شپې عبدالله ابن زید ابن عبد ربه دا یو صحابي دی د نبی علیه السلام د خوب ولید وی د مدینه منوره په بازار کې روان یم یو سړی سره تلی ده هغه تلی خرڅی زه ورغلم د الله بنده دا تلی خرڅی وی هغې وی چې او ته پسه کې وی مې چې دا به مونږه د مانځه لپاره او ټنګو خلک به پرې رابلو اوس خوب یې نه که نه سړی ورته وی د دې تلی نه یو ښه شی درته نه ښي چې خلک پرې مانځه له بلې وی وښایه دا بانګ یې ورته وکړ الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله الله اکبر الله ډېر لوی دی الله سره هیڅ برابر نه دی زه ګوی ورکوم د دې خبرې چې الله سره شریک نشته اشهد ان محمد رسول الله د دې خبرې ګوی ورکوم چې محمد صلی الله علیه وسلم دا الله برگزیده پیغمبر دی او زمون د هدایت لپاره الله را لېږلی دی حی علی الصلاة ای خلقه مانځه له راشه حی علی الصلاة ای خلقه مانځه له راشه حی علی الفلاح ای خلقه کامیابی له راشه د کامیابی عبادت له راشه د کامیابی ځای له راشه بیا وایي الله اکبر الله اکبر الله ډېر لوی دی الله ډېر لوی دی لا اله الا الله د عبادت لایق ما سوا د رب العالمین نه بل څوک نشته دا بانګ یې وته او اقامت یې وته خو ویلاول به داسې وې او چې بیا کله مانځه ته ودرېږې نو بیا به د اقامت وې قد قامت الصلاه به پکې وې چې خدای مو بخښه مونځ قائم شو مونځ ته جمع ودرېده راځه دی چې د خوب نه راویښ شو په منډه راغی نبی کریم دا اصلي خوب سړی د پېشمني وخت کې نیسي عموما ویني راغی نبی علیہ السلام وی دا اللہ رسول ما خو بیگا دا سی خوب بولی یو سل تلے خرسو بازار کے میں چی دا خرسے نا وی ولی نا سب پکے میں چی پا دیو منزل خلق بلو وی خشی رتا خیم میں چیو خایا وی دا بانگی راتا ہو نبی علیہ السلام با سنگا بانگ و تے واو رو چی واو روی انہا لرؤیا حق انشاءاللہ دا رشتونی خوب رشتونی خوب پیغمبر علیہ السلام چی معراج تتلی و دا بانگی و ریدلی و دعوت پتہ نہ وچ سدا پارا دا بانگ دے ال تے فرشتے نہ بانگ وری پتہ نہ لگے دا کہ دا بانگ سدا پارا دے نو چ دعوت خوب بیان کہ جما تا خوا فرشتے اوے کہ پتہ دا بانگ دا سی وایا نو تا پتہ لگے دا او ما تا خو چ معراج دے فرشتے کم شی اور لو اخو دے دا پارا دے بس وی دا رشتو نے خوب دے ہا اس اگے صحابی تو عبداللہ ابن زید تا حضور پاک مبارک دا سی وطنوی چی پاس او سخلا شاو بانگوائی دا مانده وقت وی دا سی کارو که قم معا بلال فالقی علیه ما رأیت
تا چې کوم خوب ولید بلال سره ودرېګا دا وتوایا تا لیدې دا وتوایا فإنه أندى صوتا منك دستانا فاواز کی اوچت دے او بل روایت کی راضی احسن کل آواز دستان آوازیم خشترے او آوازی مچت دے تا چکم خوب لدتا یو یو ٹکی وائی چی دے اقسی وائی نرم بے بان در طول نمخ کے چی کل بان مقرر شو در نبی علیہ السلام پا جمعات کے حضرت بلال رضی اللہ عنہ شورو گور داغ سخت بدل اللہ ورکو گورے نک داغ تکلیفونو بدل ور رب العالمین ورکو اللہ دا چا تکلیف دا چا محنت گورے زائے نگر زما کسو خدمتو کی چرت بیمزا کوشش بکوم چی بدل کول اخلاص کم نو اللہ بسکن مسلمان او بیا دا اغی انسان چی دا اللہ دا پارا قبلال چی سخت تیرے دے خدا اللہ دا پارا پی تیرے دے نو اللہ بسکن بدل پرید اللہ تا تا وی بدل خلاصا وا تا تا وی چی سوک دا سر خو کی خیگڑا و سر کوا نو چی دا رب العالمین سر سوک خو کی دا اللہ دا دین سر سوک خو کی نو اللہ پاک بدا غی بدل خلاصی او کبین خلاصی سونا بہترین بدلی ولا ورکا نو بس سیب دے ادرے دا حضرت بلال یعنی اقل خدا وی چی کم صحابی خوب لی دے پکا چی بانگا غوی دا پریگل لالوں بی خودی ہوئی کنا بیا با بلال بین بانگو رستو با بلال مقرر شی نا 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 او صلا والا غا بدل خلاص ای بلال سختی ری تیری کڑی دی دا سی سختی ری تیری کڑی دی چی دا سی قربانی چاپ نداور کڑی اس دا سی سوابون در کوم چی دا بچاتم حاصل نش اسنگا گورا دا پیغمبر علیہ السلام پر طول زندگی کی بانگو نا دوی دی چی بانگ یو سلی اوی او دا دی سلی پا بانگ سل کسراشی منزلا دو سوا کسراشی شل کسراشی دا غا شلو چی دا مانزه سمر ثواب کی گی دمر دا بانگی کی گی وای کنو ثواب پکشتا که نیست دوی بانگی و سلیوی اللہ اکبر دا دا بانگ زرو کسو آوری دا او زر کسان مانزل رالل دا غا زرو کسانو دا راتلو چی سمر ثواب کی گی دا غوی با نکمی گی دا غی برابر ثواب برا دی بانگ والا کی نو دا نبی علیہ السلام پا زمانہ کی چی صحابہ دا بلال پا بانگ راتلل جمعات تا داغی صحابو چی دا مانزه سمر اجرون ثوابون که دل دا اغی برابر دا حضرت بلال که دل دا خوزیم چی دا دنیا کمپیوٹر بم دا دا بلال دا نیکه صرف دلی بان دا نیکه بو نشمیری کنو بشماری وای کن دیشتا بزرگاو صحابه کرام دی او یو پیو مندر پینزه مندون دی او دا با بانگو نوی چی دا بانگوی دا دمر اجر و دمر لوی ثواب نو اقل داوی دا کلکا طالبانو تاوی اما ام اقل داوی چیرا نبی علیہ السلام کو اگر چاہ خوب لی دیو یو بان کوئی پا آگا ویلے یو دو کوئی پا ویلے نو بیا بے بلال تاوی توایا لیکن اقل دا رب العالمین دا علم پا مقابلہ کے اس شین ہے زمان اقل ساقل دی اقل دلتا داوی چینا اگر خوب لی دا اگر لبا اللہ اجر ورکی لیکن بلال قربانی کردی دا ټول اجر و ثواب دا لوم دا خود کارنامہ دا لیکن لوم بے بان چاوی لوم بے چی دا بانگ لا لازم شوی دے یعنی بانگ مقرر شوی دے لنبی چاوی حضرت بلال چی بانگ شورو کو دلکو اللہ آواز جیبا آواز ورکلو ناشنا آواز حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضان پر صادر راکا گی تو منڈا منڈا را روان دے چرا گئے نبی رستا پوسر کو سجلو شو وی دا چل شوی دے خوب لی دلی شوی دے وی قسم پا اللہ چی مام دا سی خوب اسو لی دے سور لسو صحابے کرامو سور لسو پدغش پدق یوشان خوب لیدلی دا بانگ سور لسو صحابو تا پا خوب کے رب العالمین خود دلی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تصدیقو کو نو دا مکی مکرمی موزن مقرر جو حضرت بلال تا پا بانگو بانگو نبیوی تا پا سفر با نبی علیہ السلام تالتا بے بانگوی یو دل پیغمبر علیہ السلام پا یو سفر تلی چکل واپس رات دل نو نبی علیہ السلام مبارک پا دی اخیری شپا کی با خوب کو بیا پا سفر کی ستلی شو دا شپی سفرو کو چی سبا تا لگ وقت پاتی شو یو زی که خیمی خخ اکلے قافلے ادرولا یہ روی صوب بدا منگ سو کیو کی دا منزل پارا یو کس با ویخی سبا تا با گوری چی سبا رو خیجی چی منگ پاسی چی منگ منزو ولی منگ ستلیو اسے نکو ٹولو دشو نو راباندے نور رو نخیجی حضرت بلال وی زبا سیب داو کن تا سو ٹولو دشے چونکہ بانگ ہو آگے وے زبا ستاسو سو کیا کوما او چھے کلا سبا رو خیجی زبا بانگ ہوئیم تا سو پاسو دیرہ سا صحابہ ٹولو دشو نبی علیہ السلام مبارک مدشو
بلال راغه او داسې وکړه په مانځو درې یده خو ویخېږم تر سبا پورې نو هغې پورې به مونځ خپل کوم که سملاستم خوب به راشي مونځ یې کو کو خو چې سبا ته داسې یو پنځلس منټه ټایم تقریبا تقریبا به ورسره ګړی هغه وخت کې ویل لږ وخت پاتې شو نو دی راغې او دا خپلې کجاوې ته ډډه ووایي او مخامخ سبا ته ګوري چې بس اوس به سبا راوخېږي مونځ مې وکړ نفل نو زه به نبی علیه السلام سره د ملګرو پاس وم ډډه یې داسې وایي ده خوب والا خدای وروس اوده شو چې اوده شو صاحبه سبا راوخت وخت د مانځه تېر شو صحابه م اوده دي نبی علیه السلام هم اوده دی بلال هم اوده شوی دی نور راوخت چې نور راوخت د ټولو نه مخکې پیغمبر علیه السلام بیدار شو چې بیدار شو الله اکبر یا بلال ای بلال دا دې څوک کړل مونږ سره په دې غوره شه لبیک و سعدیک لاله رسول حاضر دا دې راسره څه لوبه تا ته ما نه وي چې ته به ویسې مونږ مانځه له پاسې نو ته موده شوې ګوره مونږ باندې سبا نور را باندې راوخت او ورته څه وایي هغه مخیار دی که نه وي اخذ الذي اخذ بنفسي الذي اخذ بنفسي دا الله رسول خو چې چا تا له خوب درست وي وغې ذات مال هم خوب راوسته که نه عجیبه جواب دی کوم ذات چې تو ده کړی وې هغې ذات زه موده کړم نو دغه دې دا ډډه مې وویله سبا ته مې کتل خوب راغی وایي ښځه ټیک ده دې کې هم د الله یو حکمت و دا یو مونځ د پیغمبر علیه السلام نه الله قصدا قضا کو چې امت خو چل زده کړي که نه قضا مونځ به څنګه کې یا که سبا د یو امتي نه مونځ قضا شي چې اړه خو نه خوري یاره زه اوده پاتې شو مونځ قضا شو اړه به نه خورم د نبی علیه السلام نه هم داسې شوی دی دا حکمات حکمونه رب العالمین د پیغمبر علیه السلام نه صادرول قصدا وی داسې کار کوو یو خو دلته شیطان غلبه ده دې ځای کې ګوره مونږ دا خوب راوت او بل دار چې دا نور راخیږي دا وخت مکروه وقت دی ځای چې دې نه باردان وباسو دا هغه ځای نه لاړل بل ځای کې پړه واچو بلال ته وایي بانګ وایي بانګ یې وایي اقامت یې وکړو مونځ یې وکړو نو پیغمبر علیه السلام سره یوازې په مدینه منوره کې نه ګورې په هر ځای کې به بلال لګیا او خپل بانګ دی وي د مکې مکرمې سفر دی مکه مکرمه چې کله په 8 هجری کې فتح شوه حضرت بلال ورسره دی کوټې به دې ګورې نه جدا کېده چې مکه مکرمه کله فتح شوه درې سوه شپېته بوتان دي دا بیت الله نه ګیر چاپېره چې دا کوم ځای کې خلک تاویږي مطاف ورته وایي درې سوه شپېته بوتان چې دا کافر به تاوېدل هغه خپلو بوتانو له به لاسونه وړل بیت الله کې دننه هم غټ غټ بوتان ولاړ نو چې کله به مکه فتح شوه نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره یو مزیدار چوکا وه یو بوت ته به یې چوکا وړه قولا به را پرېوته بل بوت له به ورغې چوکا به یې ورته وړه قولا به را پرېوته ټول بوتان یې دړې وړې کړل او صحابو ته یې حکم وکړ دا یو څه مات کې وغورځوئ خو بیت الله پاک کې دننه هم پاک کې او بهر هم پاک کې دننه پکې د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام بوتان جوړ کړي هغه هم راوویسته دننه هم پاک شو بهر هم پاک شو اوس په بیت الله به اذان به څوک وایي دا په بیت الله کې لومبی اذان دی ادې نه مخکې په بیت الله کې اذان نه دی شوی ځکه د پیغمبر علیه السلام د هجرت نه مخکې خو بانګ لاونه مقرر نه او د هجرت نه پس خو اته کاله تیر شو خو مکه مکرمه خو د کافرو سره وه بانګ دا لومبی بانګ دی په مکه کې د بیت الله په خوا کې دا به څوک وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابات و این بلال بلال زش رو شامل رو بلی رابی بلی صحابه ور پسی لالد وی نبی علیه السلام دی قواری چراغی پیغمبر علیه السلام تو مخی ہو دید بلال لبیک ادا عدد تو چکل با علیه السلام و آواز ور کر تو بے لبیک و سعدیک دا اللہ رسول در تحاضر و لار او جس خدمت رانا لے غیر تمازر و لار وی بانگ بوی خدا اللہ رسول بلکل بوی کم دے بوی حیث و امرتنی دا اللہ رسول چھے کم دیتا حکم کے دو غلام ہے کم دے چھے حکم کے بس ما تا حکم کو چلتا بانگ بوی نو دا بیت اللہ پا دے سر دا پاسا دا بے ضرورت او دے دل مکروح دی بیا دا بیدے کہ ضرورتی یو سڑے پہ عبادی کئی یا یو سړی د پاسه پې سیمټ مګي خټه مګي لرګي پې کی خو ضرورت دی
خو بی ضرورت را بیت الله دا پاسا ادریدل دا منن اسم دا جهاد پاق پا بندی را چه جهاد امزی دا بیت الله دا پاسا بنا تیری اخوا دی اخوا با تیری دا غطا بیادا بید وی کم زی با بانگوی حیسو مرتن دا اللہ را تورا چه کم زی کستا حکم ایمان حکم کوا وی دا سیوکا دا بیت الله دا سر تو خیلی او دا بیت الله پا دا سر دا لون بی بانگو لومبی بان پا بیت اللہ کی چی بوتان مات شو چاوے بلال رضی اللہ عنہ او کم ریکے ہوئے دا بیت اللہ پا سر او دا سے خشتا آواز چی کم آواز دا اللہ اکبر دووے نو پا مکم و کرمہ کے پا کورونو کے بعض کافران پٹ شویو دکہ چی نبی علیہ السلام حملہ اکلا پا مکم و کرمہ بعض کافران پا کورونو کے پٹ شو بعض خز پا کوٹو کے دن ننواتے خزے مسلمانی خدا غی خوب کفرو کنه مسلمانی سره خو دشمنی وا نو بعد خزی په کوټو کې دنه پټی شوې چې دا مسلمانان لاړ شي نو موږ بیا راوځو او بعد سلیم پټ شو په کورونو کې دنه چې دا نبی علیہ السلام او مسلمانان لاړ شي نو راوځو با تاریخ لیکي چې کله بلال په خو غواز باندې بانک شروع کړ نو هغه د کافر او د مشرکانو خزی او سړی د کوټو نو ورته بار راوته او داسې دی ایو الله اکبر الله اکبر دا دا پا بانگ رب العالمین پا کوٹو کے پٹی خزی او سڑی مسلمانان دا سے بانگ بے زان سر نبی کریم بیا دا مکہ مکرمی دا پارا بل امام مقرر کر او زان سر نبی علیہ السلام واپس مدینی منوری تر آو زکر دا پیغمبر علیہ السلام موازن دا نبی علیہ السلام پا مخ کی با دا پیغمبر علیہ السلام پا خوا کی با بانگ ہوئی دا غیر موازن دا چکر دا دوالو جہان مبارک سردار وفات شو با وینا نپس با بانگ نوی علاکہ بانگ ہوئے نوی فیصلہ میں راکر دا نبی علیہ السلام پا مخی میں بانگ ہوئے ہو چی اگا وفات شو بس بانگ نوی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لے درخواست ور وی جہاد لبے ہو لے گا شام تا مجاہدین تلی دی مال اجازت را کر دا جہاد لدر وی تا تا اجازت دی سے تب ہم دلتے رضی اللہ عنہ یو وقت شام تلا شام تلا طول خلق استقبال کا امیر المومنین دے حضرت بلال رضی اللہ عنہ ان پاک استقبال کے ولی را دے کراغن و عمر فاروق رضی اللہ عنہ دیر دا صفا عجیبا نظر وردو کردن بلال دیر بد دیر سنو ولی امیر المومنین وی گورتا زمون پاپ ریخ ہو دا وی جہاد در آگلی نو چی شام تا داخل شو وی بلال بانگ ہوا یو بانگ خو مونگتا ہوایا وی ما خو پابندی لگولید بانگونا می پریخید ولی وی باستا نبی علیہ السلام دا وفات نپس ما خو بانگ اغتا وی بانگ نویم وی نخام خوابا بانگ وی مجبوری کنو بانگ تا ادرا عمر فاروق تاریخ لکی چی حضرت بلال بانگ شروع کو وی دا عمر فاروق دمرا او جلل دمرا چی دا آغا کمی سو گیر دا وی خوخ کنا ڈاکا شوا او چی سبرا صحابو ٹولو جللوی بلال منتلی دا پیغمبر علیہ السلام دا جن وقت را یاد کر اگر منظر دیر آیاد نو چی کلا عمر فاروق رضی اللہ عنہ تنوی من صلی اللہ شوی نظر بلکل نظر مدینی منوری تا نظر چی لال شو مماتا دا پیغمبر علیہ السلام دا جن نقشر آیادی نظر نو دا شپی دا دوالو جیحانو سردار مبارک بخوب چوی وی بلال دمرا بے وفے دمر بے وفائی سوک کی ولی دا اللہ رسول وی چی زنیم نو زمان کلی خوشتا کن زمان جمعات خوشتا کن زمان وطن خوشتا زمان کلی دی ولی پریتے نو چی راویخ شنو فورا نی ساروی تیار کن علی وی ما دا خپل محبوب خپل دوست خپل یار را نگیل اوکلا شا بے زمان دینی منواری تا دو نو راقی واپس مدینی منواری تا نو چی مدینی منواری تا رو رسیده نو خلق پی خوشحال شو او درخواستو نشو رو پر سیب بانگ گو آیا بانگ لنیم راگی بیا ولا نور خلق را لیل بانگ باوی وی بانگ لنیم راگی ولی وی دی چی دل تاو دری گم و بانگ وی ما نو قسم دی چی ما تا اغا دا پیغمبر علیہ السلام دا زمانی دور رایا دی وی چی دا با کلا ما با بانگ وی نو پا یو سترگم امی قبلی تا قتل
او په بل سترګه به مې د حضور پاک هغه مبارک خشته مخ ته کتل نو ما ته وښایه کنه هغه مبارکه چهره شته چې زه به ته وګورم په یو سترګه به مې قبلې ته کتل او په بل سترګه به مې د حضور پاک هغه ښکلي مخ ته کتل او چې دی به جوش کې راغی جوش کې نو نبی علیه السلام به ورله آواز ورکړ بخ بخ یا بلال واه واه لکه یو سړی نعت وایي که نه هغه شته ښکلی نعت وایي نو خلک ورته وایي واه واه عرب وایي بخ بخ واه واه یا بلال نو وایي ما ته به هغه واه واه څوک کوي د حضور پاک مبارکه غشته غشته نورانی چهره او چې هغه به راته واه واه کول هغه الفاظ نشم ویلی ما نه ویل جرګې شروع شوې بالکل نه حضرت حسن و حسین ولا راوسته سار وقتی دی پشمنه دی ما سوتنه بانگو نوی ما خامی نوی ما جگره نوی دا دواله ولا را دی بلاله دا خدای دا پار دا پیغمبر علیه السلام دا نوسین در لپا جرگه روستی دی میرا بانیو که دا بانگو وی خدره را خدره نو سهر وقتی پشمنی بانگ تاو دی نو چه بانگی کل شروع که الله اکبر فالله یقینو که چه زنانا پا کوتو خطه او ما شومان دا خوب پاسی دل او جماعت ترالل او طولو من بکلی آقای دا نبیر سلام زمانا بیا راجم دیشو آقا دی بلال بیا بانگوی آقا منظر چه کل نبیر سلام من حراب که ناس و دا بانگوی آقا طول منظر را مخیشو ما شومان رالل زنانا او چه تشوی پا دیوالونو خطه خلق طول مدینه که خوب نپاسی دل او یو لوی آقا غاجو رشو او بیا بانگ که وی اشهد ان لا اله الا الله او چه بیا وی اشهد ان محمد رسول الله دا نبی علیه السلام نم تا ورغی روستو بانگی و نویلی شو دا اغا بانگ دا چه بوتری نا را پریوت بیوش شو را پریوت دا نبی علیه السلام دا نم سا بیوش پریوت نیم بانگی وی نمی و نویلی شو اغی ولی لاسون اخ پی مگل چه حوش کراغی وزر ترم چه ما وجنه نشم ویلی بیا لاړه مشتا واپس د مدینه منورې نو مدینه منورې کې نشم ټینګېدې ته چې دلته اوسېږم نو ما د خپل حبیب د خپل محبوب هغه مبارکه نورانی چهره را یادېږي او ضمیر مې نه مني چې دلته کې ناستې ما د حضور پاک په محراب کې او د دې بانګو نه وې ما ویلې نشم دا دومره لوی اسئله ولا رب العالمین په سوال دا دغه قربانو برکت وکړه الله د چا قرباني بې ځایه نه بوځي که تا قرباني ورکړه په بدن په بچي په مال په نفس په عزت په هره طریقه باندې یقین وساته چې رب العالمین د دې بدل بدله خامخا خلاصوي که دنیا کې دل اخلاص نه کړو آخرت خو الله سره شته کړه نو میر پیغمبر علیہ السلام یو ځل او دغه په باندې ویجی با عادت خادمو د نبی علیہ السلام چې باندې اخلاص کړ او نبی علیہ السلام به چرته جمعات کې نو کور به بعد وخت کې بداسې مو نو بیا به ورغه پیغمبر علیہ السلام ته دروازه کې بودره ده چې د مانزه وخت بچو حی علی الصلاه اسی به د باندې پس بیا سي وادو لکه مو یې مانزه لرازه حي على الفلاح يا رسول الله ده الله رسول منزل رضا ده الله رسول کامیابی زیل رضا نو نبی علیہ السلام سر کبلاس کسی شیو اب یو غردو رامن ڈبے کے بلکہ یو رض ہوئی نبی علیہ السلام مبارک وہاں قوڑا اگا غوخ دیر آوا و سر کور بندیانم دی نو پچالا بندی دا آغینا لگا لگا غوخ کٹ کولا تو دسی ہو کو مانزل اللہ یو سو منٹ ہو وخه پر کولا بلال بانگوی خلا دا بانگو دا منزل من چو فرقی راقی بلال دروازه کی ادری دو حی علی الصلاه یا رسول الله دا اللہ رسول منزل رازا نبی علیہ السلام مبارک کو خندل چاڑیو غردولا وی ما لہو تربت یمینو وی لاسونے پا خورو کا کرشا وخی نے روڑے نے ویستو وی خندل او بارتا والا ذر پر منڈا رو ہوتا بلالا روڑے نے دیو ویستو لکلک سبر خوبا دیکھ
او اختر مانځ کې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خذ بمرات دی سړی بمرات دی نو چې کله تقریر به وکړو ټوټ فکر خو به ونه بلال به ځان سره کرا دی نو خذ له بوله خذ بشاته ولاړ خذ ته به ځان له تقریر کو هغې له به صدقې ترغیب ورکو صدقه ورکې خیرات ورکې نو چې خذو نبی علیه السلام د خیرات او د صدقې بیان به وکړو نو خذو به غوږ ته ګوتې کړې والی به وستې والی او مرای ته به یې ګوتې کړې میل به یې وستو بلال ته به یې صادر کې اچو وسره به لکه د خادم ګرځېده او به یې صادر کې واچو یو به اړل نو اختر کې خو فقیران او مسکینان راغلي په هغې به نبی علیه السلام فورا هغه څیزونه او هغه مالونه تقسیم کړل وسره به ګرځېده بلال چې معراج ته نبی علیه السلام تللی واپس راغی نو بلال ته وایي حدیث دی بلال څه عمل دې کړی دی عمل لا ته وښایه ولې وایي زه چې کله جنت ته تللی یم په خوب کې او که په ویښه کله نو ما د خپل ځان نه مخکې ستا د دې پیزار کشار اورېدلی د خادم د دې خپل مشر نه عموما مخکې رواني لار ورته برابر ستا د پیزار کشار لکه ګرځې په ځمکه او په جنت کې دې د سپلو کشار اورېدې شي د نبی علیه السلام سره نږدې دې نه لوی منقبت بل شته دا څه عمل دې کړی وایي صاحب به دوه کاره کوم یو چې بانګ ویم نو ورپسې لمونځ کوم او یو چې کله اودس وکړم نو دوه رکعته لمونځ کوم تحیة الوضو ورته وایي چې کله سړی اودس وکړي او وخت وي نو دوه رکعته نفل وکړه او که وخت نو د سنت وخت او ماسپخین دی خیر دی هغه وکړه او که جمع تیاری بیا پرېږده خو که وخت درته وي او مکروه وخت هم نه وي نو دوه رکعته لمونځ نفل تحیة الوضو نبی علیه السلام ورته وفرمایل دا د دغې دوه رکعتو برکت دی چې ته کې چې ته ګرځې په دې فرش په دې ځمکه او د پیزار کشار دې عرش سره اورېدې شي او بیا ورته وایي یو بل خبره درته کوم خوشخبري وي جنت کې ګرځېدم یو ډېر خشته ناشنا محل و او د هغې محل سره خوا کې یو وله بیده او هغې وله کې داسې مزېدار یخې اعلا خوشبویه اوبه وې چې زه نشم ویلې او د هغې ولې په غاړه یو حوره ناسته وه هغه حورې اودس کوه اودس دا چې مه خلاصېږه نو هغې حورې چې به د هغه ولې نه په لپ اوبه راواغېستې او په مخ به یې واچولې نو لکه د ملغلرو غوندې به د هغې د مخ نه څاڅکي پرېوتلې داسې خشته ښځه حوره ما په دې خپلو سترګو نه ولیدې په دې خپلو سترګو او داسې بهترین محل په جنت کې ما په دې خپلو سترګو نه ولیدې او چې دا کومه وله ده جنت ستا د هغه محل نه بار بېدا داسې خشته اوبه مې نه ولیدې نو ما د جبریل علیه السلام نه تپوس وکړه چې دا محل ده چا دی ډېر اعلی محل دی بهترین ویره دې حورې نه تپوس وکړه او دا حوره څوک ده وایي تپوس څه وکړه د الله رسول پخپل وایي ورنږدې شو وایي ما د هغه حورې نه تپوس وکړو حیا مې وکړه نو سترګې مې ښکته کړې ما یې تپوس وکړو چې ته څوک یې او دا بهترین محل دا د چا دی وایي دا ستا یو امتي د مؤذن بلال دا د هغه محل دی او زه د هغه د جنت ملګری یم د هغه په انتظار دلته کې زه ناست یم نو نبی علیه السلام مبارک به ورته خندل بلال وایي ستا د جنت ملګری مالی دی ده زه به وخندل لکه یو سړی چاته وایي ستا کور والا مالی دی یا ستا ښځه مالی دی ده خوشطبی به کوله وایي بلاله ستا د جنت ملګری مالی دی ده خدای پاک زړه ډېره خشته او مزېداره ملګرې درکړې او تر دې حده پورې چې دی خو دلنګ نه تور و مدینه منوره کې د یو صحابي کور کې تپوس وکړو چې هغه ته وایي څوک به ښځه درکړې او که به در نه کړي لکه دلنګ نه تور وم و مرۍ یې وازاد شوې و نو د یو صحابي په کور کې تپوس وکړو نو هغې وې بلال زموږ لور غواړي ویو وی پخپله دې تپوس بلال ته چې هغې هغه خو وي پخپله دې تپوس وکړو ډېره ښه ده چې ورغې وایي صاحب ته زموږ لور غواړې وې وایي قربان ستا نه زموږ لور زموږ لور درنه قربان
دا چا نوی چی دی دا رنگ نطور دی دا چا نوی چی دی خو غلام و امرایو ازاد شوی دی نخو چی دا چا دیری خزی کری اولادی تی ندی شوی اولادی نو خو چی پا چا بیم کم کورم گوتی خو دی دا نو چا ور تا انکار ندی کری وی دی خو سردار دی دا مون غلام نی دا بلال زمون سردار دی یو دل دا نبی علیہ السلام دا پاری دا یو کافر یهودی نقر دا رشد لگا میں المانہ برات تلنو یا بسو یا بنو نبی علیہ السلام مبارک ورطوی لار سے جانا قرض ہو گوارا دیلار دیو یہودی نے قرض ہو گوارا یہ قرض ہو گوارا تاقی کیا سور دی پاتی جو دی بانگ تولار دیگا یہودی را گئی او حبشی یہودی وطوی سور وزی پس گوارے زمان اٹھا پورا کیدو والا دا او اخپل پیسی مال راوڑا او قدر راو نلی نو بیا بدا ناغا سمرائی جوڑوم لکا چی مخ کے وے راغی نبی علیہ السلام تا کہنا دا اللہ رسولہ راغی یہودی نے ٹکو پرکی کی دو دری روزی پکی پاتے لیں ایزا بلال اللہ بس پیدا کی دے پٹ شو ایزا باغی یہودی راضی دا وہ غریب سلیم وینا برا تا کئی اسینا جگڑا را سلو نکی نقصان را نکی پٹ شو میں نے یوں پا اگر واز باندے چھے کم آغا نیٹا و پیغمبر علیہ السلام لچا سمال لو لے گا وی بلال سے شو وی سے پٹ شو وی راوی بلے دیکھ وارا ویدا آقا یہودی سمرا پیسی دی پیسی اب دمنا ویدا واقع شاب آقا اکبر شیو لے پورا لارا واقع دا یہودی چی سمرا قردو آقے وقت پورا نو دا دیر وی من قبط تے دیر وی عزت تے ایدا پیغمبر علیہ السلام خادم پا سفر کے مرگرے پا مدینہ منورہ کے مرگرے پا مکہ مکرمہ کے مرگرے پا بیت اللہ دا پاسا بانگوے چاہ دیتا پوسو کو ویستاز اللہ کی دا تیرے دل جدہ بیت اللہ دا پاس بتا بانگوے وینا ولی ویماوی چی دا خودے لوی عزت تے اور انبی بانگ دے پا بیت اللہ نو دا بچے تا دیر چی پیغمبر علیہ السلام تا نزدے صحابی وی دا باغا وی یہ روی نبی علیہ السلام دیر انصاف دار پیغمبر دیر دے انصاف نکارا بس بانگی تا سپارا لیو او چی ہر دے پا مقرارا نوی بلال راشا بانگو او بانگ آوازم خشتا آوازو دا سے مزیدار آواز کہ سویدہ بے جڑا ورستا خبرہ میں دے پورے کولا رو کہ قرآن حکیم کی رب العالمین فرمائی کہ یہ سلی دے دا نوی دا دے برت خبرہ چیرا ما کو ایمان روڑو او از مسلمان شم او پا ما بس قربانی و تکلیف رانی چی و مفتو کی بجنت تزم نخام خارا تکلیفو نبرازی کہ دی دنیا کی پچھتا پا مسلمان تکلیفی چا تا ضرری دا چا بچی تا دا چا پلار تا دا چا قدی تا دا چا روڑ تا مال کے بدن کے دا غا نقشر دان ترہ مخکے کی یہ دا حضرت بلال نظر دا خدای تا زیاد نیز دینے ما دا غا نزیاد نیاز بین نیما دا غا نزیاد کلک مسلمان نیم دا غا نزیاد پیغمبر علیہ السلام تا نیز دینے ما اگا بائی سمرہ تکلیفونا تیر شوید ما بانی من تیری او بیا اغل رب العالمین دا غا خبرو تکلیفونو اجر پا دنیا کی مرک و پا آخرت کی مرک انما العسر یسر سختی دا باندی راشی اللہ با سانتیا در کئی تکلیف بدل بدل خدای پاک پا دنیا کیم خلاسی اپا آخرت کی بندل رب العالمین بدل خلاسی باقی بانگ یو دیر بہتر عمل یو حدیث پاک کی راضی کسو اوہ کالا بانگو نوی اوہ کالا کہ پر لپسی بے کہ پر لپسی نی او دا اوہ کالا بانگو نو پورا کی رب العالمین بے جنت لگو یو بل حدیث پاک کی راضی کسو بانگو دے باندھا آواز چکم کانی بوٹی اوری دا قیامت پورت بولا دا کانی بوٹی دا اللہ پا دربار کے گوئی کئی چیز بانگوے لے لے اللہ ستانو میں دشتے سمرہ خلق کے دے بانگوالا پا آواز راشی جماعت تا دا غوی چی سمرہ ثواب کے گی دا غیبہ نکمی گی بانگی لے برب العالمین اغمر اجر ہو نو کہ یو سالے ہو سوئی چی اریو بوئی دا بانگوے ولی ثوابی لے نو نبی علیہ السلام مبارک من پا چل خولے دے وی چی یو کس بانگوی چی کم خکولی وازی او چی تا وازی ادھے بانگوی او چی دا نور سوکے او ری اغیری و سر جواب کئی چی سنگ دے بانگوی اگر سر اغیری اللہ اکبر و سر وی صرف حیال السلا و حیال الفلاک دے لا حول ولا قوة الا باللہ وی قد قامت السلا کی دے وی اقامها اللہ و ادامها اقامها اللہ و ادامها دا منز خدای میں شقائی ملد الصلاة خیر من النوم کی دے وی صدقت و بررت و بالحق نتقت کہ پختو کی دیوی رشتیا دیوی انہیں کیا خبر دیوکلا اور رشتوں نے خبر دیوکلا
نو چې دا بان والا کوم الفاظ وي او چا چې وری دا کوم الفاظ وي دا بان والا چې سمره اجر او ثواب کېږي دومره ثواب بده دی بل سړی موشي پورا دې نه کنه دې الله منه کین پورا ثوابونه اجرونه درکای حکم د پیغمبر علی السلام په سنتو باندې عمل رب العالمین دې مونږ لا د نبی علی السلام په سنت او داغه په طریقه عمل نصیب نو بان سنت او ویری پکار کدا سی او ځای وچ هغه کې جمعات کې بانگ ویل شي او خوا کې او ځای کې خپل خلق خپل جمع کوي نو ضرورت نشته چې هغه ته بانگ ویل شي یا په سفر کې څوک رواني او مرګري حاضری نو که یو سړی هلته کې بانگ وی دی لپاره یاره کیدی چې قوم شه نور خلک هغوی زمونږ بانگ وری او راشي نو دغه وخت کې بیا بانگ ویل مستحب او هغه سړی دې بانگ وچې اواز اوچتی اواز یې خشته ښکلې مزیداری هغه دې بانگ وی نو دا د بلال رضی الله عنه نبی علیه السلام ته چې کوم څه کولي وو د هغې مطابق رب العالمین دې دعا وکړي مونږ دا هر قسمه تکلیفونو مصیبتونو نه په امن کې وساتي څومره تکالیف چې نن په مسلمان دي الله ته دا مسلمان د هغې تکالیفونه په خیر خلاص کړي الله چې څومره کافران دي ته ورته اسلام نصیب کړي او که اسلام هدایت په قسمت کې نه الله ته په خپل قهر تباه برباد کړي دو کې مریضانو ته یا الله ته ولې شفا ورکړي الله که څوک قرضداران تنګ دستی د حلال رزق نصیب کړي یا الله چې چا په کورونو کې څه بیماری تکلیفونه دي هغه له په خیر بدلې الله که د چاروالي دشمنی طرف ګنې دي دی ولې په اتفاق او په اتحاد باندې بدلې یا الله موږ د دواړو جهانو د غمونو نه وساتي الله د پریشانو نه مو ساتي الله د مصیبتونو نه مو ساتي څومره مشرانو مو فاتې دي وبخښي چې څومره جمدي دي الله د اسلام د هدایت زندګي نصیبه کړي پروردګاره چا په زړه کې څه حاجت شریعت سره موافق دی الله ته یې پوره کړي پروردګاره مونږ ټول د بیت الله حج د بوت لږې په زړونو او په ژبو خپل ذکر او د خپل حبیب درود جاري کړي او د ګناه او د هغې د اسبابونه هم الله په امن کې وساتي د فتنونه هم الله معفوظ کړي د عذابونو د قهرونه هم الله معفوظ کړي د دواړو جهانو خیر هم نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله وصحبه